بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ سره د نوی ټاپک دی MN ټیسټ. MN ټیسټ مونږه د سیکوینس اف فنکشن د کنورجنس دپاره د یونیفارم کنورجنس د چک کولو دپاره یوز کوو. دې نه مخکې مونږ کاشي کرایټیریا کړو د یونیفارم کنورجنس دپاره. اوس به د یونیفارم کنورجنس اف سیکوینس اینډ سیریز دپاره مونږ ډیفرنٹ ټیسټس کوو. په هغه ټیسټ کې د ټول نه مخکې MN ټیسټ دی. MN ټیسټ سټیټمنټ داسې let fn of x be a sequence of functions defined on a b closed interval such that limit n tends to infinity fn of x is equals to f of x for x belongs to a b closed interval, and let mn is equals to supremum fn of x minus f of x for x belongs to a b closed interval. Then fn converge to f uniformly on ab if and only if mn tends to 0 as n tends to infinity. That is limit n tends to infinity mn is equals to 0. نو دا مونږ سره د MN ټیسټ سټیټمنټ دی. MN ټیسټ مونږ ته څه وایي؟ مونږ سره یو سیکوینس اف فنکشن وي او مونږ دا وایو چې دا سیکوینس اف فنکشن چې دی دا پوینټ وایز کنورجنټ دی. limit n tends to infinity fn of x is equals to f of x for x belongs to a b closed interval. دا point wise convergent دی. موږ سپوز کړه چې mn موږ سره یو سیټ دی supremum fn of x minus f of x for all points of the domain a b closed interval. دا موږ یو سیټ واغس نو موږ به د fn of x ته وایو چې دا یونیفارملی کنورجنټ دی په د a b closed interval باندې if and only if که mn اپروچ کوي 0 ته as n tends to infinity نو موږ بیا وایو چې fn of x یونیفارملی کنورجنټ دی. ٹھیک شو؟ نو دا د MN ټیسټ سټیټمنټ دی. په دې کې موږ درې خبرې کوي. اول فنکشن شو کوو چې دا پوینټ وایز کنورجنټ دی. بیا سیټ اخلو MN سیټ په دې فارم کې fn of x minus f of x د سیکوینس د فنکشن او د لیمټ فنکشن د ډیفرنس اپسلوټ د هغې سپریمم. نو یو پوینټ وایز کنورجنټ بیا MN معلومو او بیا MN ګورو دا سیټ جوړو بیا MN ګورو چې دا 0 ته ځي که نه ځي په n انفینټي د تلو سره دا MN 0 ته ځي او که نه ځي که 0 ته لاړ نو بیا به زموږ سره دا fn of x یونیفارملی کنورجنټ او کله نړ نو موږ وایو چې دا یونیفارملی کنورجنټ نه دی. نو دا پرو کو. نو موږ اول لیست چلو کو چې fn of x به یو ډایرکټ پارت لپاره fn of x به کنورجنټ واخلو او دا به شو کو چې دا mn 0 ته اپروچ کوي. ٹھیک شو؟ بیا به mn واخلو چې دا 0 ته اپروچ کوي. دا MN باسر کې دا سیټ دی ښه او بیا وشو کو چې دا فنکشن سیکوینس اف فنکشن چې دی دا یونیفارملی کنورجنټ دی. let fn of x بیا an uniform convergent on a b closed interval. چې کله مونږ وایو چې دا سیکوینس اف فنکشن یونیفارم کنورجنټ دی نو بای ډیفینیشن مونږ څنګه څه لیکلی شو؟ فار every epsilon greater than 0 there exists a natural number n such that fn of x minus f of x absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N, and for x belongs to a b closed interval. چې کله یو سیکوینس اف فنکشن یونیفارملی کنورجنټ وي نو هغه دا کنډیشن سیټسفای کوي. نو وګورئ دې ته که فرض که مونږ د دې fn of x او د اپسایلان دا راواخلو او دواړو طرفو ته د دې سپریمم واخلو او supremum
fn of x minus f of x absolute is less than چې د epsilon supremum واخلو نو بیا epsilon راشي for all n is greater than or equals to capital N for all x belongs to AB closed interval. نو د supremum fn of x minus f of x دا په اصل کې څه دی؟ دا خو mn دی که نه؟ موږ دا داسې لیکلی شو mn absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to n. بیا را داسې هم لیکلی شو mn minus 0 absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N for x belongs to AB closed interval. داسې هم لیکلی شو. موږ د دې خبرې څه مطلب دی؟ موږ وایو چې mn minus 0 absolute is less than epsilon. نو یونیفارم کنورجنت ډیفینیشن چې مونږ کوم موږ وایو fn of x minus f of x absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N. نو مونږ وایو دا fn of x چې دی دا د لیمټ فنکشن f of x ته کنورج کیږي. لکه دې دواړو منځ کې ډیفرنس دومره کمیږي چې هغه د epsilon نوم کنورج چې دی f of x ته. نو هغه شانتې دا mn چې دی دا کنورج شي دی 0 ته او د دې دواړو منځ کې ډیفرنس د epsilon نه هم کمه شوه. نو مطلب دا شو چې که موږ د دې په ځای باندې داسې واخلو چې لیمټ n tends to infinity mn is equals to 0 for all n is greater than or equals to capital N. نو دا به یو خبره ځکه که نه ګوره موږ په یونیفارم کنورجنس کې چې دا n چې دی دا به صرف ډیپینډ کوي په epsilon باندې. صحیح ده؟ نو دلته که epsilon مونږه څومره وړه اخلو دومره به n غټ اخلو، n به ډېر غټ اخلو. نو د دې ډیفینیشن نه دا پته لګي لیمټ n tends to infinity mn is equals to 0 for all n is greater than or equals to n. ٹھیک شو؟ دا د دې ډایرک پارټ شو چې مونږه fn of x یو یونیفارم کنورجنت فنکشن واغس سیکوینس اف فنکشن او مونږه دا شو کړه چې mn دا سیټ چې دی دا 0 ته اپروچ کوي. ٹھیک شو؟ اوس مونږ دا واخلو چې لیمټ n tends to infinity mn is equals to 0 او مونږ پروو کوو چې دا fn of x چې دی دا یونیفارملی کنورجنت دی. ورسلی let mn approaches to 0 as n approaches to infinity. دا mn چې 0 ته ځي که نه موږ وایو n tends to infinity. نو دا موږ داسې لیکلی شو mn absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N. ها اوس دا mn 0 ته ځي که نه ځکه موږ لیس دین epsilon واغس. epsilon خو یو پازیټیو نمبر دی. دا موږ داسې لیکلی شو mn minus 0 absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to n. ها دا بیا داسې هم لیکلی شو 0 خو دغه شو mn چې دی دا موږ سره دی supremum fn of x minus f of x absolute دې به زمونږ دا ویلیو ولګوله less than epsilon. ٹھیک شو؟ مونږ دا پروو کوو که نه چې دا fn of x یونیفارملی کنورجنت دی. نو مونږ mn tends to 0 واغس as n tends to infinity. نو چې mn 0 ته ځي مونږ داسې لیکلی شو mn absolute less than epsilon ځکه epsilon خو یو پازیټیو نمبر دی 0 نه ګریټر دی for all n is greater than or equals to capital N. نو دا سټیټمنټ مونږ داسې هم لیکلی شو. ٹھیک شو؟ ها اوس دا سپریمم چې دی که نه مونږه fn of x minus f of x absolute دا fn of x minus f of x دا به د خپل سپریمم نه وړوکی که نه نو دا less than or equal شو supremum of
fn of x minus f of x او دا less دی د epsilon نه for all n is greater than or equals to n for all n is greater than or equals to capital N. نو دا موږ داسې لیکلی شو fn of x minus f of x absolute is less than د دې په ځای راغی epsilon for all n is greater than or equals to n. نو موږ دا mn اغستی او موږ پروف کړه چې fn of x زموږ سره یونیفارم کنورجن شو.